السلام علیکم. د ترکی نه خبر را روان دی چې په ترکی کې ډیره مضبوطه غټه حمله شوې ده، او په جواب کې ترکی حمله کړې دي په شام، په سیریا کې او په عراق کې. اوس په ترکی کې د حمله چا وکړله، او په جواب کې ترکی ولې په شام کې او په عراق کې حمله وکړې؟ زه کوم د کتاب په خبره پوهې کوم. دا ډیره اهمه حمله ده. اهمه حمله ځکه ده چې یو خو په دې حمله کې ګوره 15 کسان پکې مړه دي، دوی پکې زخمیان دي. وړه حمله نه ده، او حمله خا په پلین سره په ایویشن سایډ باندې شوی ده، ایرو سپیس انډستریز، مطلب هغه ځای په کوم ځای کې چې په هوایي جازونو جوړولو باندې کار کوي. اوس دا حمله په داسې ټایم کې شوی ده کنه، په کم ټایم کې چې د ترکی صدر نه دی رجب طیب اردوغان، د ترکی صدر دا په ترکی کې نشته، دی په ترکی کې نه دی. په داسې ټایم کې حمله شوې. خبرې دی په کوم ځای کې دی؟ د یو تنظیم دی چې هغې ته مونږ بریکس وایو، د هغې میټینګ روان دی په رشیا کې. پرون مې د سره کلاس اخیستی و، ټیک شو؟ او سمې چې درته ویلي اقا اقا خبرې مخکې ما پرډکټ کړی و، په بریکس کې اقا شانتې کې شوي یم. دی وی ګوره تا ته په خپله پته ولګي. نو د هغې بریکس تنظیم میټینګ روان دی په روس کې، او هغې له دا تلی دی رجب طیب اردوغان شاته په ترکی کې حمله وشوه. ګوره تاسو ته پرون ما دا ډسکس کړې وه چې د دې تنظیم دا میټینګ نه دی د بریکس، دا میټینګ خو په روس کې دی، خو دړ په امریکې باندې دی. امریکا په ښکاره خو وایي چې هر چا ته فریډم حاصل دی، هر ملک ته فریډم حاصل دی. زمونږ خو پروا نشته چې څوک کم تنظیم کې شاملېدل غواړي شامل دي شي، چې څوک په کم ځای کې میټینګ کول غواړي ودی کې، مونږ ته مسله نشته. خو دا دی په ښکاره وایي چې کله یو ملک ځینو بیا پرې پرشر راوړي. دا پرون تاسو ته ما ویلي وو، او هغه دی نن پرشر رالی. پرشر رالی څنګه رالی؟ ګوره دا بریکس تنظیم خو تا ته پته ده چې په دې کې برازیل، رشیا، انډیا، چاینا او ساؤت افریقا شامل ده. بریکس پلس کنسپټ چاینا راوړو چې دا نور ملکونه چې کوم خواهش لري چې موږ پکې شاملېدل غواړو هغه پکې شامل کړو. نو ترکیم په هغې کې لږ غونته کې وزر وایي ځان پکې ورو ورخوږی هغې طرف ته. اوس د ترکی دا ورخوږېدل نه دی، دا د امریکې نه برداشت کېږي. امریکا وایي ترکی ته چې ته خو ناټو ممبر یې، صحیح شو؟ ترکی نه دی، ترکی دا یو ناټو ممبر دی، او ناټو چې کوم تنظیم دی د دیرش نه سوا ملکونه پکې دي. د هغې کینګ چې دی هغه امریکا، د امریکا ایلیټ کې د مغربي ممالکو تنظیم دی. نو هغې کې ترکی هم شامل دی، نو د امریکې نه دا نه برداشت کېږي. ته د ناټو تنظیم یو حصه یې ترکی، او زه ورو په هغې تنظیم کې شاملېږي کوم چې د دې مغربي دنیا خلاف جوړېږي. بریکس تاسو سره ما پرون یو ډیټیل کې خبره ډسکس کړې وه، هغه تاسو پرونی لیکچر وګورئ، پته ورته ولیکي چې څنګه په بریکس په دې میټینګس کې، د دې په دې بریکس د تنظیم په دې سمیټ کې د مغربي دنیا د پرکندې کنستلې کېږي. د آی ایم ایف الټرنیټیو روباسه، د سویفٹ الټرنیټیو روباسه، د ډالر الټرنیټیو روباسه، دا ټولې خبرې تاسو سره ما ډسکس کړې وې. دا د مغربي دنیا نه برداشت کېږي چې ته د مغربي دنیا د یو تنظیم ممبر یو ځي هغې تنظیم کې رو خپل ځان خوږې کوم چې د دقې مغربي دنیا خلاف جوړېږي. نو دا د هغوی نه نه برداشت کېږي. او اکدم تا وکتل چې په ترکی کې حمله وشوه. اوس ګوره په ترکی کې د حمله وکړله چا؟ ظاهره خبره ده ډایرک خدا غځې نه څوک جازونه مازونه خو نه دي راغلي چې میزایل یې ورولې دي، داسې خو نه ده شوي که نه. نو حمله چا وکړله؟ په ترکی کې آلرډي باغیان شته. اوس د ترکی چې کوم انټیریئر منسټر دی، صحیح شو، وزیر داخله علي، هغه وایي چې یاره دا کومه حمله شوې ده، دا کردستان ورکر پارټي کړې ده. کردستان ورکر پارټي اوس دا یو پارټي ده په هغه ځای کې د کرد خلکو، او کرد په ترکی کې داسې خلک دي چې هغوی د ترکی نه ازادي غواړي، سپاراتیزم والے دي، ازادي غواړي. هغه وایي چې خپله خاوره خپل اختیار، زمونږ دپاره خپل آزاد کردستان پکار دی. دوی د آزاد کردستان چغې وایي. اوس زه لږ غوندې کتاب په دې ډیټیل پوهې کوم، تا ته به خبره بالکل کېر شي. داسې کار شوی وو چې کله وړ وارون شروع شو که نه، تقریبا 1916 خوشا کې شروع شوی، یا 1917 داسې خوشا حساب کړه، 14 15 16 داسې خوشا چلېدلې، 18 پورې، آی تھنک 14 نه 18 پورې، صحیح شو؟ اوس د وړ وارون کې، مطلب اولنی غټ جنگ، پہلی جنگ عظیم، په دې کې سلطنتي عثمانیه خو شکست وخوړو که نه، هغه خو شکست خورده شو، وی بیلو هغه جنگ. نو دا چا چې ګټلې وو، مطلب برطانیا، فرانس، اټلی او جاپان، دوی د هغې جنگ د وړ وارون د پہلی جنگ عظیم د اولنی غټ جنگ فاتح قومونه وو، دوی د هغه جنگ ګټلې وو. نو دوی په سلطنتي عثمانیا باندې شروع واچول او ټوټې ټوټې کول یې شروع کړو. هر چا پکې ځان له ځان له ځای میرلو، فرانس ځان له ځای میرلو، برطانیې ځان له ځای میرلو، اټلی به د هغه ځای نه چغې والي چې دا ځای پکې زما، جاپان وي دا ځای پکې زما، ټول لګیا وو ځان له ځان له ملکونو کولا وخلو. نو په دقه کې د سلطنتي عثمانیه ماتولو کې د برطانیې او د فرانس مدد ځینې هغه خلکو هم کړی وو چې کومو آزاد کردستان غوښتلو، ټیک شو؟ نو اوس هغه آزاد کردستان والا خلک نه دي کرد، هغوی باقاعده چې کوم وخت کې د سلطنتي عثمانیه دا ټوټې ټوټې دوی کولې که نه، نو دې کردستانیانو د دغې برطانیې، د فرانس، د اټلي او جاپان سره یو معاهده وکړه. هغې معاهدې ته وایي ټریټي آف سیورس، دا د بل زبان ټکی دی، صحیح شو؟ ټریټي آف سیورس په 1920 کې شوی وه. په دې معاهده کې باقاعده دا
کوردستانیانو دی برتانی فرانس ایتلی وغیرہ ولته ویل جزان لپک کلا وخی چکم ځکه ملک کلا وخی کلا وخی ټوټه ټوټه خوم کو خوم مالبم پک ځان له ملک راکوي او زما د ځان له ملک نوم به کوردستان ابا د کورد خلکوي څه شو کورد خلک کورد قام پک اوسیږي اوس لګونه کې زتا ته پنخ شبانه وخم چې دا کورد قام اوسنی چکم ملکونه دی پاغي کې پکم کم ځکه اوسیږي دی خو ګوره دا ترکی دا سیریا دا شام ده دا عراق ده او دا ایران ده د دې څلورو وړو ملکونو لږ لږ حصو کې دا کورد خلک اوسیږي دی خو وګوره د سیریا کو وګوره کنه نو په دې علاقه کې دا علاقې نه په دې ځای کې کورد خلک اوسیږي عراق چې وګوره نو د دې ځای نه راونی سدا سي پس راشه دا سي راتاو شه دا بارډر دی بیا سي شو په دې ځای کې کورد خلک اوسیږي د ایران چې وګوره نو دا سي پس راتاو شه دا سي راشه په دې ځای کې دا سور سور ځای چې کم دی دا ټول د کورد خلکو دی په دې کې کورد اوسیږي دا کورد اوسیږي د ټول نه سیوا کورد چې اوسیږي نو هغه په ترکی کې اوسیږي او هغه دادي بیا په کې خاصنا سره ډسپرس شویم دي نو صحیح څه د سیریا څه د عراق څه د ایران او بلاشه ترکی نو دوی وی چې دغه د ټولي علاقې په هغه وخت کې په سلطنت عثماني کې راتل شي شنو د کوردستان یې نو وی چې دا د علاقې به موږ راکې په دې ځای کې موږ آزاد کوردستان جوړ کو نو دا په قاعده په ټریټي کې د غوسره خبره شوی و ټریټي اف سیورس کې ټیک شو نو د آزاد کوردستان سوچ د هغه خواب خدای په ذهنونو کې پروت خو په دې ټایم کې یک دم یو کس راوچت شو دا کس نومو مصطفی کمال اتاتورک سیکولر لیډر چې کوم د ترکی د وسنۍ ترکی چې کوم باندې دی ام مصطفی کمال اتاتورک یو سیکولر لیډر اوسې شو د دې کارو کو دوی چې یاره د ذکر د سلطنتي عثماني ختميږي د ترکو چې کومه غسوچونه وغه ترک قام چې سکول غخت لا ټول ختميږي نو دا چې مکمل ختم نشي دا کم بچا کوچا چې په دې بو گزارو کو خدا به پاتې کو اوس د سیکولر لیډر او د هغه د وجنه د برتانی والا سره د یو کی والا سره د سربګو سره د خبرې سمېدلې سمې وسه خړو نو د په طریقه باندې ډیل وکاو او یو تحریک و چلو چې دا تاسو په کومه طریقه باندې ټریټي اف سیورس کړی د کنه دا ریجیکټ کوي بل ټریټي کو بل معاهده کو او بل معاهده سوا هغه ته ټریټي اف لوزان چې هغه درې کال بعد په 1923 کې هغه واپس وکړه دا ریجیکټ کړل چې ارزې کار نه چې دا کومه ترکی پاتې د باقی مټوټې کوي دا د ترک خلکو ته پرې دی دوی به دا ترکی باقی کنټرول کوي چلې به تاسو خلاف مونږ څه قدم نه لو 100 سالې په پابندیان ولګولې تا به چې ورې کنه چې 2023 کې به پابندیان د ترکی نه ختمي کې 2023 کې به ترکی نه پابندیان ختمي کې هغه دا 100 سال پابندیان 1923 نه شروع شوی 2023 کې ختم شوی ټیک شو نو په هغه کې څه چلو شو په ټریټي اف لوزان کې خبره داسې وشوله چې دا ټریټي اف سیورس خو ریجیکټ شوله نو مطلب آزاد کوردستان به اوس نه جوړیږي د قشته ترکی چې پاتې ده دا اوس چې انکارا کیپیټل دی دا به موږ په حواله کو عمدي رجب طیب اردوغان د دې پارټي ته د ترک خلکو ته دی به چلی نو په هغه کې کوردستانیان شو ډیر زیات سخت غوسه د اق وخت نه د دې کوردستانیانو د دې وسنۍ ترکی سره یو جګړه شروع ده چې تاسو د لاس زمونږ آزاد کوردستان جوړیدو ول او تاسو رجب کو تاسو دی لیډر رجب کو مصطفی کمال اتا ترک او زمونږ آزاد کوردستان جوړ نشو نو یو جګړه روانه ده اوس ګوره د دې انګریزانو خو د چا سره د دې سربګو د چا سم هم در دي نشته دوی ته چې چا سیوا چمچول غول دوی دا غي اول د کوردستانیانو طرف کو بیا مصطفی کمال اتا ترک طرف شروع کو ځکه چې دا غوسره لږ زیات خوک شو او وسم دوی دا چل کې دوی چا خپل نه دي چې کوم طرف ته وته فائدہ زیات خاري خپل مفاد او سیوا خاري دا طرف کې وغبل پیوي نو کوردستانیانو د اق وخت نه د ترکی خلاف خپل جدوجہد شروع کړی دی چې دوی نه مونږ ازادي هر کله چې الو او کوردستان به جوړو نو تقریبا سن 2004 کې باقاعده دوی مسلح کوشش شروع کو مطلب د اسلحي په زور سره د اسلحي په زور سره جدوجہد شروع کو نو باقي کې دوی مختلف قسمه اوس حملې کوي په ترکی باندې او کله چې دوی مختلف قسمه حملې په ترکی کې وکي نو دوی واپس تختی په شام کې او په عراق کې پټیږي تاسو ما دلته کیو خوځو کنه په شام او په عراق کې دی خو ګره شام او عراق کې دوی دلته موجود دي چې کله دلته پټ شي نو ترکی چې وګوري چې غوسه ول ورشي چې دلته حمله وکړه او پټ شي دلته دي دوی په سیرای شي په دې ځای کې په حمله وکړي په عراق او په سیریا کې په حمله وکړي هغه ځای کې ولې واپس لاړ شي نو په دې وجه باندې ترکی او سوی چیرې د انټیریر منیسټر چې وی چې د حمله کوردستان ورکر پارټي کړی دی اوس هغه پټي کې په سیریا او په عراق کې دوی حمله په سیریا او په عراق کې وکړي د هغه ټارګټ کول د پاره دې ځای پورې به خبره کلیر دي اوس ګوره د دې خبرې څه ثبوت دی چې یاره د کوردستان ورکر پارټي طرف مغربي دنیا کې ځکه چې رجب طیب اردوغان تللی دی د بریکس میټنګ د په روس کې ناست دی او مغربي دنیا په سر باندې درد شوی دی نو هغوی د ترکی خلاف دا کوردستانیان استعمال کړي دي استعمال کړي هغوی دي د دې څه ثبوت شته دی نو د ثبوت نه بغیر خو خبره خوند نه کوي زه تاته یو کال مخکینی خبره وکمه څه شو یو کال مخکینی خبره ده چې دا یو جاز دی ټایپون یورو فایټر ټایپون دا اوسنۍ چې کوم تاریخ دی کنه 15 اکتوبر 2024 دا یو تا واپس الاوف کو دا اوسنۍ خبره ده څه شو خو یو کال مخکینی خبره ده چې دا یو جاز دی او دا جاز جوړی جرمنی والا سپین والا ایتلی والا په شریکه باندې او یو کې والا
یورو فایټر ټایپون د ترکی والا د دوی څخه خبره کړه چې دا جاز به مال راکوي او دا جاز په ترکی باندې جرمنی والا بند کړه ولې لګونت کې دې خبره ته ګوره ته په خپل کلیر شي اول خو داسې کار دی چې اف 35 نه دی د ناتو چې څومره ملکونه دي نو امریکا غل اف 35 هغه سټیل فایټر جټ لیټست فایټر جټ چې ځینې چې پاسي هغه ولا ورکې شي شو اف 35 نو د اف 35 پروګرام نه ترکی نه چې هغه یو ناتو ممبر دی ترکیه دایته اوټ کړه دایته لری کړه خبرې ولې دې ترکی داسې کار کړی او چې د رشیا نه هغه ایر ډیفنس سیستم د هوا د دفاع نظام نه دی چې د میزایل نه دی ساتي هغه اغسته او د روس نه اغسته او د روسیا نه اغسته او اس 400 دغې نوم دی هغه ته اغسته په غیبه باندې امریکایي غوسه ورته چې زه خو په خلکو باندې پابندان لګوم دا چې سو کلیتا د روس نه دا ولې واغستو په اف 35 پروګرام کې زتا نه حسابوم ورکهګه سړی ته لری کو خچ اوس ته هغه لري کو هغه د شکار وکم چې هغه چې لکه اف 35 پروګرام کې منه شامل وي سیدا خو د شکار وکي چې د یورو فایټر ټایپون فایټر چې کوم جاز ده د خورا لره کې د 2040 پر وسم فنکشنل دی 700 جول شوی دی د تقریبا 40 هغه خپل 5.6 بلین ډالر په دخل سره اتلا یو کال مخکې خبره تاسو سره ما په یو ځای کې دا ډیسکس کړم وا جرمني منه کو جرمني وای چې د ترکی له نورکو خ جرمني خبره سو کړ خبره چې ولي ترکی له نورکو دام ولا نورکو دا نه چې 400 اغسته دي دا چې ولا نورکو نو جرمني وای چې دا ولا دي د وجه نورکو چې د په سیریا کې خبره ته وکی دا وها په سیریا کې او په عراق کې چې کم کورد خلک دي کورد پاپولیشن نه دغه کوردستانیان د هغه خلاف بیا د ترکی استعمالي دا د جرمني وینا او جرمني وی چې ترکی بیا دا جاز په شام کې او په عراق کې چې کوم کورد خلک دغه خلاف استعمالي زکه ولا نه ورکو د دې نن تاسو لینک کلیر کیږي چې جرمني مغرب غرب ملکونو هغه د کوردستانیانو طرف کو اوس هغه جدا خبره ده چې ترکی وی چې کار ده اس 400 میغست ده زما توبه ده زما بیخی توبه ده کوي بیا والمه ده چې کم میغست ده بم ډبی پیک پروت یو کولاو مینو د سره نه کولاو مطلب نی اپریشنل کوم ټیک شو اوس خو را لره کینو چې کنه دا خبره وکړه نو رو رضا که امریکم رو رضا شول نو هغه جرمنی تی وی چې لکه بس بلاکیج ختم کړ لری کوري کول هغه وی سید ده نو وی منله چې اف 35 وختو دا غینه خول لري کو خوځه یورو فایټر ټایپون فایټر جټ چې ده بوله ورکونو پاره کې په قلاره باندې شامل کو اول ولې نه ورکو اول ولې دقه د وجنه نه ورکو چې تبیا په سیریا او په عراق باندې حمله کوي نو اوس ترکی تم دا پته ده چې کوره د مغربي دنیا ولې چا نه خپلېږي که مونږ ورته چمچه سیوا لګوله نو په دې کورد باندې راږدي خو که زمونږ نه سیوا چمچه وله ورته کورد والې لګوله نو بیا د کورد په ترو باندې په مونږ راږدي د دوی هېڅ پروا نشته دی چې په دنیا کې څه چلېږي دوی د نیو نېشنلیزم نه خپل یو بوت جوړ کړی دی او د هغې پرستش سټارټ کړی دی ورپکې شامل شوی دی دا نیو نېشنلیزم نه دی په افسوس سره زمونږ هم بلا شي ځان ته ډېر پویه پویه خلک وایي څه شو ځان ته سکالران وایي د نیو نېشنلیزم په جاریان ته جوړ شوی چې دا وګوره نوې زمانې سره روانه ده مونږ هم پکې داسې چلېږو د اسلام اصول اکثر وایولیټ کوي اني هاو جدا بیا په دې باندې خبر وکړو خبره ده چې ترکی تم پته ولګی چې زه خو په دې ایر فورس کې نه ده د مغربي دنیا ته ډېر زیات ضرورتمن راځم او یوازې ترکی نه ټول دنیا ته ایران ته وګوره په ایران باندې پابندیانې دي د مغرب د طرف نه د هغې ایر فورس څونه کمزوری دی ایر فورس کې مغرب والا امریکي والا ډېر زیات سټرانګ دي او د چم چې د هغوی سره نالګي شوې ده که نه نو هغه په ایر فورس کې ښکته راغلی او ایر فورس ډېر زیات اهم د نن سبا چې کوم جنګونو کېږي که نه په هغې کې ډېر زیات اهم فیکټر دی ایر فورس نو دا غي د پاره بته د مغرب سره تعلقات مجبورن خصاتې اوس هم ستاسو پاکستان اف 16 چې کوم دي دا غي مینټیننس ستاسو مغرب دنیا کوي امریکا کوي نو ترکی ته دا پته ولګي ترکی اوس ورو ورو په داسې طریقه باندې روس طرف ته ځان اړوي چاینا طرف ته ځان اړوي چې ستاسو په تور باندې زمونږ ایر فورس خشي اق ایر فورس ولا په ګوره د کوردستانیانو په تور باندې حمله مو شو او حمله په کم ځای وشو اق د ایر فورس په علاقه باندې په کم ځای کې چې د هوایی جازونو باندې کار کوي په ټکنالوژي کار کوي هغه ولا ټارګټ کړل او د قبوله مسلسل ټارګټ کوي وته وای چې زمانه علاوه ته نشي شل کولی په دې ایر فورس کې ماته ضرورت مند دي او چې ضرورت مند دي نو زه چې سم کله هغه خبره مني اله بدله ده ایر فورس سترنګ کوم او جاجونه بدل در کوم نو په دې طریقه باندې دا حساب کتاب روان دي دا حمله شوی ده او تا ته ما اج ریډیو وی چې دا کم سوربګی دي کنه کاغه د برتانیې دي د یو کې دي او کو د امریکای دي هر یو سوربګی چې دا چخ پلی گینه دوی د خپل مفاد د پارګوري چې کم یو کس وته زیات چمچله کوله دا هغه طرف کوي وبل پی وای صحیح شو اخر کې کوشن تاسو نه داده چې په ټاپک باندې تاسو پوښی شوی په ترکیه او په کوردستانیانو کې تاسو په خیال باندې په حق باندې څوک دی صحیح لار باندې کم یو دی په کمنټ سیکشن کې د خپل رائے اظهار وکړئ جزاکم الله خیر